او شاید دا په وطن چې اور بلیږي دوی خاموشه ناستي د بازي بازي د لګانو له پیزوان اخلمه او شعرونه د تویمه چې بدل رقیب نه وس د خپل هر یو ارمان اخلمه بدل رقیب نه وس د خپل هر یو ارمان اخلمه په کرایي پسې د یار چم کې مکان اخلمه او یا به کافر شم یا به غوث ته زمانې شم خلکه زمه د حسن په بازار کې یو دکان اخلمه مننه یا به کافر شم یا به غوث ته زمانې شم خلکه زمه د حسن په بازار کې یو دکان اخلمه او د میخانې په طرف زکه جماعت ته زمه چې مضبوط شوی که نه جاج د خپل ایمان اخلمه مننه د میخانې په طرف زکه جماعت ته زمه چې مضبوط شوی که نه جاج د خپل ایمان اخلمه او تاوکل می کړی دی زندان ته می هم غاړه یخي قدم په لاره د بابا فخر افغان اخلمه او شاید دا په وطن چې اور بلیږي دوی خاموشه ناستي د بازي بازي د لګانو له پیزوان اخلمه مننه دا په وطن چې اور بلیږي دوی خاموشه ناستي د بازي بازي د لګانو له پیزوان اخلمه او ملا مې تړلې د انوره د دیوانو جنگ ته په وچ کلک زور به ګلندام د تورابان اخلمه او نظم د تویمه چې څوک د غربت ته لاسه وجني خپل بچي په خپله انور خیاله څوک د غربت ته لاسه وجني خپل بچي په خپله هم هغه خلک خودکشي کړي چې څه بد نه لري خو زه یوازې دا ژوند نه دی بل ژوندون هم شته دی وکړه باداره دومره ظلم چې څه حد نه لري راشه ما ووجنه خو زه ګورې غلام ژوند نه کوم زه به تر مرګه دا نارې د لرې لرې کوم دلته په دار خیجي اکثر د حق ویلو خلک نن مې په غور واورئ نن د زړه خبرې کوم چې د غریب حق ته د سره هډو حق نه وایي خدایه ګلۍ وکړې په داسې ظالمانو باندې چې د ګلاب په شانتې پیغلې پکې سوال کوي هزار لعنت ته داسې ملک په واکدارانو باندې مننه چې د ګلاب په شانتې پیغلې پکې سوال کوي هزار لعنت د داسې ملک په واکدارانو باندې که خپل بچي په لندن کې سبقونه وایي زما بچي که په ډیران کبال ټولی نو خیر دی که خپل بچی په لندن کې سبقونه وایي زما بچی که په ډیران کبال ټولی نو خیر دی د باران ساس کې هم په خپل بدن زغملی نشي خو که زما په خوارو لس ګولۍ ورئ نو خیر دی پښتنو کله به یو کېږئ خپل تپوس پکوئ لا به تر څو داغونه نور خورئ په سینو باندې هله به ویښ شئ چې تالو جبې له ورشي کله او چې انبار کې درته کډي په اوږو باندې هله به ویښ شئ چې تالو جبې له ورشي کله او چې انبار کې درته کډي په اوږو باندې انوره ښکارې جوړ ستا دماغو کار پرېښودی دا خلک بوتان دې یسې کړل دې پې وختونه برباد د ړندو ښار دی باچایي پې د کڼو خلکو ده څنګه به واوري کاڼه خلک د ړندو پر یاد څنګه به واوري کاڼه ډېر ښه